Birgit van den Goor, die denkt met dat soort afkaarten. Dus daar komt ze op de halde eigen. Ze komt een Pakistani player. De Aramunguru, die gaat hem kruisen door. Afghanistan چې کوم پلیز دی هغه ورته لکه اپولوجایز غونته مونږ تخکاری او د ټایم کې دوه طرف ته چې کوم دی تاسو آوازونه مو اوري چې خلک چې کوم دی هغه ډېر زیات جذباتي هم دي که څنګه د ټایم کې مونږ سره د پاکستان چې کوم مونږ ویل شو چې فوټبال فیډریشن چې کوم مشران دي هغه ولاړ دي اردو کې ورسره خبرې ترې کوو او ګورو بجې د دې د باره کې نمنې د میچ باره کې ست تاسو راځي السلام علیکم سلام ګم جی کیسه آپ فار کیسه آپ بس ٹھیک ٹھاک بالکل فار کیسه دیکھ رہے ہیں آپ میچ کی جو صورتحال ہے اس وقت بہت زیادہ ٹف ہو چکی ہے ہمارے جو پاکستانی پلیئرز ہیں ساتھ میں افغانستانی کے جو پلیئرز ہیں ایک دوسرے کے مد مقابل اور کافی جذبات جو ہیں ہماری جو کراؤڈ ہے ان میں نظر آ رہے ہیں کیا کہنا چاہیں گے آپ دیکھیں یہ مومنٹس ہیں یہ مومنٹس انجوائے کرنے کے دیکھیں یہ افغانی ہمارے بھائی ہیں لیکن میچ از اے میچ یہ جذبہ ہے یہ جذبہ یہ آپ کراؤڈ دکھائیں آپ اس وقت کراؤڈ دکھائیں آپ اس کو کراؤڈ دکھائیں پاکستان نے دوسرا گول کر لیا اور پاکستان جو میچ ہے دس میچ از اے بلڈ اپ